یار وساغ سمین نکوی خیر دی تیریږي چې ارڅه کوي ګرانه فکر وکړه دا ورشه کوي ټول خلک پوهېږي چې دوکه کوي ګل جانان چې ما ته راکتلي دي ما ټول ارمانونه ورسپارلي دي هر څه چې جانان راته ویلي دي ما مین پر ځان باندې منلي دي زه چې خپل پر یار باندې مین شومه لاړم د دردونو برخمن شومه ډېر د ارمانونو ارمانجن شومه د هغه نامرده ګیلمن شومه د هغه نامرده ګیلمن شومه یار چې زما پاکې څه ویلي دي ډېر مې په هغه ورځ کې ژړلي دي مینان په زړه باندې داغلي دي زما په شان هغسې ځورېدلي دي تل هغه خبرې د وفا وایي بل مینان هر چاته رښتیا وایي ډېر په نازک زړه باندې صفا وایي حال د دیدنونو خامخا وایي د ملک صاحب سیف الله خان محمد شفیع خان چې د کندهار میلمه دي او د شمس آغا و د ملګرو فرمایش دی د لوټو خونې کړي واسع خان انور خان صدام خان پاپت خان عمران خان مسعود خان او واید آغا او عزیز خان د لوټو خونې کړي او د شمس آغا یاران د لوټو خونې کړي دغه فرمایش دا دغه مازانو خلکو ښار نه دی ګرځو پکښې دا د چا د پلار نه دی دا د درواغجنو خلکو ښار نه دی ستا غزل نیکزاده د چا کار نه دی موږ میدان ګټلی پر میدان ولاړ ټول غمازان مې دي ایران ولاړ نه لرم ورکې پر دې جهان ولاړ ورک دي سراغلي غمازان ولاړ موږ د چا سره نازوان نه کوو یاره سره بد نه کوو ښه کوو هغه یو عادت د پښتانه کوو ګورو د یار سترګو ته چې څه کوو ګورو د یار سترګو ته چې څه کوو څه کوي خاص مې وسدال پښتانه نه کوي
یا هغه څه خوی د بېګانه کوي ناکسه تمونه مې پر زړه کوي خدای به کوي ته به کوې یار مې که ډېر یم ځورېدلی زړه قرار مې که یو وارې سلوړي پر اغیار مې که بل د تورو سترګو خریدار مې که ستا ملګری ستا څخه پناه به وي جوړه خاموش به وي چوپچاپ به وي شعر به وي غزل به وي نڅا به وي زه به نه یم دا د غم دنیا به وي زه به نه یم دا د غم دنیا به وي